يهودي ميدان جنگ تا صف تا نشراوت تلے چھے آمنے سامنے او لاس پلاس تا مقابلہ دا مسلمانو کی کفر یا وڑا لدہ خود اسلام خلاف اسے چھے مخامخو تا گوری نو تب ویچ دا یو غٹا ڈالا دا یو اتحاد دے لکہ اس دا موجودہ دے کافر یو بلاک دے نیٹو کلے چھے امریکہ رالا پا افغانستان حملہ اکڑا نو ٹولا نیٹو راغلی و تقریبا دری پنزوس ملکون یوزیشو حملہ اشو بلاکو اتحاد و چاندہ کی دل دا اسلام خلاف چاندہ وان نو بعضی ملکونو پکی لس لس فوجیان ورک بلا واورا دا ترکیه زمونږ د مسلمانانو ډیر د سپو شوق او جذبه سره دی چې د ترکیه بچا ډیر خسرې دی او ډیر سم امیرالمومنین ته جوړ کړي په دې نیټو اتحاد کې ترکیه هم شامل و په عراق باندې که حمله وکړه په افغانستان حمله و د ترکیه هم پکې سو سره دی چې اسلامي ملک نو مسلمانان به خوري تر وکړي کافر راځي په مسلمان حمله کوي او د ترکیه مدد او فوج پکې شامل دی هم ده کو بیان تل ده پلار روان لهیس چان کو خوف ده قرآن یولا رویان لا یقاتلونکم جمیعا لا یقاتلونکم جنگ نشک ولی تاسو سر جمیعا طول پیوزے اس دم یهود حال بیانی کله یهود سره جنگ راغې نو په جمع جنگ نشی کولای جمع دې ته وای چې ټول راوځي او په یو صف کې ودرېږي الله دوی له دا طاقت نه دی ورکړي الا فی قرن محصنا مگر په هغه کلو کې محصنا چې قلاونه لري یهودی میدان جنگ ته صف ته نشی راوتلی چې آمنے سامنے او لاس پلاس د مقابله د مسلمانو کی کم زه کی جنگ دی خکې هغه کلی کی جنگ خکې چې قلا لري چې پټې دلې شي مورچای او ځان پټای او کینی او پاسی په د قزین جنگ کولې شي خو مخامخ نشي لا او د دنیا ټول کافر چې اوس سمره دي خو د جاز نه جنگ کوي دې کې ځان پټای د ټینک نه فائدہ علی د ډرون نه علی د توپونو نه علی او آمنے سامنے مسلمان لنی شي راتللی کنا د مسلمان سره د دوی په جنگ شي د ټولي دنیا کافر او خډیر هم دي د مسلمانانو نه او دوی دي د جازونو نه راکوس شي او د دې ټینکونو نه میدان ته دی راوځي د دوی سره د غټ نه غټه اصلي هي او د مسلمان سره د کمزوري اصلي هي خو چې لاس په لاس چې مورچې نه یو غارې نه یو کمینې نه یو پټېدلې نه او ټینک نه یو جاز نه دا د مقابله وکړي سره د ټینکونو سره د جازونو سره د ډرون سره د بی باون سره د عجیبه عجیبه ټکنالوژۍ لاړ ختم شو مات مات شو نو دا چې مخامخ راشي د دوی بس حالي او من وراء جدر یا اخوا د دیوالونو نا د دیوال نه اخوا د جنگ ته تکړه دی چې پټیږي او گزار کوي گزار کوي او پټیږي خو مخامخ نشي راتلل دا دیوالونه دغه ټینکونه داسې عجیبه ټینکونه راوستي چې د غټ توپ یا د راکټ ډز به دې په اوکه دغه به پروا هم نه یو قسم جالونه وته لګولي په هغه جال باندې راکټ ګولۍ ودرېدل دن نه نتلله بیا دن نه د دوی هغه مضبوطي مضبوطي وسپنې او غټ ټینکې به ټول څلور کسه ناست نو دا د دیوالونو شاته چې دی تکړه دي نور میدان کې دوی د هیڅ نه دا ټول کافر دي بأسهم بينهم شديد جنگ دوی په خپل منس کې سخت وي یو معنا دا چې خپل منس کې سخت جنگونه کوي څه معنا خو به اتفاق دي خو موږ ته یو شوي دي کنه یو بل خوري الکفر مله واحده کفر یو ډله ده خو د اسلام خلاف د اسلام خلاف یو دي نور خپل منس کې اختلافات جنگونه جګړې مسلمانانو نه چې لاسونه وځي خپل منځ کې اخته شي کنه یو بل خوري یو د یو نه وطن نسی بل د بل نه وطن نسی او د اسلام خلاف صرف یو دویمه معنا دا ده چې بأسهم د دوی جنگ بینهم په خپل منځ کې شدید سخت معنا یې دا ده چې خپل منځ کې کینی د اسلام خلاف ډېرې سخت خبرې کوي سخت فیصلې او خپل منځ کې جنگونه سخت کوي بله معنا دا ده خو ستاسو په مقابله کې صفر دي خپل منس کی خطا کړی دی او د مسلمان په خلاف اسم دی تحسبهم جميعا وقلوبهم شتا
تحسبهم تبغمان كبدوي جميعا تدوي دلذو باتفاق دي وقلوبهم شتى او زلون دوي خوار واردي اسي چه مخامخو تا گوري نتبوه چه دا یو غطة دلذ یو اتحاد دي لكوز دا موجوده دي كافر یو بلاك دي نیتو چه ظاهره کی تا گوري دلخ کاری یو بلاک کاری یو اتحاد کاری خو زړونه شتا دانه وانه دی ولی کله چې امریکا را ل په افغانستان حمله وکړه نو ټوله نیټو راغلی و تقریبا 35 ملکونه یو ځای شو حمله وشو چې حمله وشوله په دې حمله کې څه مقصدونه د برتانی مقصد دا و چې امریکا ذلیل شي د نیټو چې څومره ملکونه او د ار یو مقصد دا و چې امریکا غرق شي ځکه دا د جنگ په سر کې ولاړه ده چې دا ذلیل شي د دې خمار نه ومنګم خلاص ظاهره کې خود سي معلومي ده چې یو आवाज هو حقیقت کې په خپل منځ کې خواره واره ولی عیسایان پکیو يهود پکیو او کمونیستم پکیو کمونیست هغه ته وایي چې د سره نه الله مانی نه رسول مانی نه آسماني کتاب مانی نه آخرت مانی هیڅ هم نه مانی دا هم پکیو دا به د يهود او نسوارو دوانو خلاف يهود او نسوارو په خپل منځ کې څومره خلاف نسوارو به ویلي زمنګ نبی عیسی علی السلام دوی وجلې دي او يهود بويلي دوي نبي نعوذ بالله دا ولدي زنا دي نتو گور خپل منس کې دومره بي اتفاق خو مسلمان تسري يو خو يو خبر ده چې دام د دوی کمال دي او مونږ مسلمانان د دې کمال نه شاته پاتې زمون خلاف خو يو دي کنه دای کمال دي مسلمانانو اتحاد چرته دي د مسلمانانو بلاک چرته دي په ټوله دنیا کې مسلمانان اتحاد نه لري ګوره دا نیټو چې جوړه شوی ده د هر ملک فوج په دې کې شامل دي کله چې دوی په عراق باندې حمله وکړه یا په افغانستان باندې وکړه په 2001 کې بیا په 3-4 دی کلونو کې د سیمه ملکونو په کې د سیمه ملکونو ځکه چې دا خو بلاک اتحاد او چانده کېدل د اسلام خلاف چانده و نو بعضي ملکونو په کې لس فوجیان ورک چا په کې زورګونه ورکول چا په کې لس ورکول ولې دوی چانده خو د وس شه دي د چا بل لس وس کېدل اغي لس ورکول د چا زرګونه وس کېدل امریکای زرګونه ورکول نو د اسلام خلاف یو پیسې یو وا چنده کېدل اصله یو وا فوجونه یو کده چا لګو کده چا ډیرو لاس یو کړو د مسلمانانو په دې دومره ملکونو کې چې اټمی طاقتونه مشته دي ها بل واوره د ترکیه زمونږ د مسلمانان ډیر د سپو شوق او جذبه سره دی چې د ترکیه بادشاہ ډیر خسرې دی او ډیر سم امیر المؤمنین ته جوړ کړي په دې نیټو اتحاد کې ترکیه هم شامل و ډیر مسلمانان ته خبر هم نه په نیټو اتحاد کې ترکیه شامل و په عراق باندې که حمله وکړه په افغانستان حمله و د ترکیه هم په کې سو سره دی چې اسلامي ملک نو مسلمانان به خوري تورو کافر راځي په مسلمان حمله کوي او د ترکیه مدد او فوج په کې شامل دی داغه د نیټو حصہ ده احتجاج دومره نشي کوله چې د نیټو نه اوزي چې زتا سره نیمه مرګره ستا حمله خو په مسلمان باندې ده په پاکستان کې د اسرائیل سفارت نشته د اسرائیل او د پاکستان سفارتکاری نشته په دنیا کې ختمه ده نه د دوی سفارت تل تشته ده او نه د هغوی دل تشته ده خو په ترکیه کې د اسرائیل سفارت کولاو ده کلونه وشو وس نه ده کولاو شو خو زمونږ مسلمانان خو په ظاهري لباس باندې زر دوکه کیږي چې ربه سره سړی دی داسې خبرې کوي داسې کوي کردار ته وګوره موږ دا نه وایو دا چې خپل حکومت دی خو دومره کم از کم په کار وه چې ته زما په اسلامي وطن باندې حمله کې ملک باندې حمله کې نو کم از کم چې نور وس مې نه کیږي دا خپل فوج خو یې سارولی شم که نه په کور به کینم تا سره پکې تعاون نه کړو نو د مسلمانانو بده ورځ خو لا دا ده چې کفر راځي حمله کوي د مسلمان فوجونه هم پکې شامل مسلمان هم پکې را روان دي نو مسلمان به اتحاد د کمزې نه جوړ کی او چې کم پکې تکړه سړی را پیدا شي چې راځي د اسلام اتحاد جوړوم مخکې پیدا شوم په دې عربو کې ملک فیصل پیدا شو شاه فیصل دا مسجد چې جوړ کړ اسلام آباد کې دا پیدا شو چې راځي د مسلمانانو اتحاد جوړوم بلاک جوړو اغم په خپلو کسانو باندې شهید کې په خپلو کسانو د کورنۍ په کسانو دلته چې پیدا شي نو هلته امریکا زور ولګي ولګي مس د وزیر اعظم یې وغورځي لرې کیده
سوک د اسلامی اتحاد آواز کئ چې مسلمانان دی یو موټی شي مونږ خو کمزوري نه سورک خو نه کم بادشاہ چې را پاسید او وی ویل چې مسلمانان دی یو شي اټم زمنګ سرشتا تیل زمنګ سرشتا مسلمان سره د څه کمیله ته وګوره د غرونو نه زمنګ ګیس راوځي د وبونم پټرول راوځي په غرونو کې کویلر راوځي په غرونو کې سره راوځي په غرونو کې جواهرات راوځي مسلمانان له الله دوم رشته ورکړي دوم مالونه ورکړي وجه کله سړی راوچت شي یی وجنی او یی د وزیر اعظم یی د وګورس اوس کوي چې فلان کې لري کې فلان کې لري کې خلک وي د فلان کې پالټۍ والا دي مونږ په پالټۍ باندې څه کو پالټۍ دی ولا په خیر شي خو دومره ده چې یو سړی دی د اتحاد د امت مسلمه د مسلمانانو د اتحاد اواز وې کړو چې مسلمانان دې څه شي یو شي مونږ به ټول یو فوج جوړو پاکستان به افغانستان به سعودی عرب بھائی کویت بھائی اور پسی انڈونیشیا بھائی دچ سمر اسلامی ملکوں نے دی ترکیہ بھائی عراق بھائی ایران بھائی دا ٹول بھائی یوزی او فوج بھائی دا ٹول پرے دا اسلامی ملکوں نے پنجہ ملکوں نے یوزی شو پنجہ فوج جوڑ کر دا ٹول دا کفر دنیا بہ لڑزی کے مقابلے نش وہ کم دے دے مسلمانوں اتفاق چڑھتا دے دا مسلمانوں حاکم دے سے حاکم اللہ نے دے ورکڑے جدوی یو کی ار یو سڑے راجا پکر سکے نا اوزان بڑوا ار سڑی سره د دې کرسی فکر دی اج کم پیناست هغه وای چې د څه کم قانون براشي چې زه در مرګ پورې مرګ نه چې قبر کې به د دې کرسی نه کوز نشم دومره فکر کای چې قبر ته لاړ شم خو چې کرسی نه کوز نشم او چې کم کو شوی دی نو په هغه سات نه تیریږي هغه خپې اړم کړی چې اوس بکله دی را غورځيږي او زه ور ټوپ کوم نو چې مسلمانان په کرسی باندې اخته دی اخته دی نو اتحاد به د کم ځای نه جوړ کی بلاک به د کم ځای نه جوړ کی قوت به د کم ځای نه جوړ کنه طاقتونه د مسلمانانو نن وخت کې کمزوري نه دي مسلمانان ولګم نه دي ډیر دي طاقتونه مشته ارس شته دي خو قیادت نشته دا کله ناکله الله یو سړی پیدا کوي دا قیادت والا خلک ډیر نه پیدا کیږي دا د یو نیم کس الله یو دانه پیدا کی یو کس پیدا شي چې هغه یو فکر وکړي او الله به ان شاء الله چې پیدا کی نو امیدی بنه کو دعاګانې بم کو چې الله دا ټول اسلامي ملکونه یو کی د دوی یو فوج جوړ شي او دوی صرف په کلمه راټول شي لا اله الا الله دا به څومره مزه کوي ګوره د کفر اتحاد شته ته لاړ شه روسانو خپل اتحاد جوړ کړی بیا خو ماتم شه هغوی خپل یونین جوړ کړی و اتحاد یې جوړ کړی و یو پوره شوروي د هغوی د لاندې ملکونه او دنیا راګیره کړې وه نیټو خپل اتحاد جوړ کړی دی دا اوس روس په یوکرین باندې حمله کړې ده یوکرین چې دی دا د روس حصه ده د روس سره لګېدلی دی خو دلته د یورپ سره هم لګېدلی دی نو یو کافر په دومره غیرت وک دومره غیرت چې صرف دا د یورپ سره په گاوند کې دي و سره ودرېدل او هغه د روسي په شا کړل او لریم دي کافر ته ټول دي ټول خپل منس کې کافر دي خو د سره ودرېدل ولی وای دا زمنګ د ملکونو گاوند دي زمنګ د ملکونو گاوند دي اصلي هه ولا ورکړه پیسې ولا ورکړلې هغه د جنگ د هغه کامیابی تر روان مسلمانان په جو باندې حمله وشي هغه بل چې دي لاسونه پړتای په یو باندې حمله ده ابل وتوی راشه زما د میدان نه زما د ګراوند نه ته جازونه اوچت ک په یو باندې حمله ده ابل وت سرک کول او کړه راځه د دې نه ورزه نو مسلمانان بخاوري ترو یو وجل کیږي او بل چې دغه په پیسې ګټي ذالک بانهم قوم لا يعقلون زکه دا د سه خلق دي چې عقل نه لري دي کفارو کې عقل نشته دي الله رب العالمین فرمائی زکه د مسلمان مقابله نشی کولی و چې مسلمان مسلمان پیدا شه نو انشاءالله اومغه الله دی اومغه د الله د مدد وعده دی را بشه